السلام علیکم، زم ستاسو ورور ستاسو ملګری کفایت الله. ملګرو، نن به موږ زده کوو چې څنګه به د ګوګل پلی سټور اکاونټ جوړو. نو که تاسو دا زده کول غواړئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ. ملګرو دا د سکرین ته راغلی یم. د ټول نه مخکې به خپل انټرنیټ آن کړئ. انټرنیټ آن دی ما سره. دې نه بعد به لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور به اوپن کړئ. تاسو ته به راغلی ساین ان. ساین ان باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به راغلی ساین ان وذ یور ګوګل اکاونټ. لاندې به راشئ کریټ اکاونټ به ووایئ. نو که تاسو د وړو لپاره جوړوئ فار مای چیټ به ووایئ، او که نه ته لوی یې او خپل ځان لپاره جوړوئ نو فار مای سیلف به ووایئ. دې نه بعد به خپل نوم ورکړئ. فرض که زما نوم دی KIFAYAT کفایت ULLAH کفایت الله. دې نه بعد به نیکسټ ووایئ. خپل ډیټ آف برث به سلیکټ کړئ. فرض که زما ډیټ آف برث دی جنوري 1 2004. خپل جنډر به سلیکټ کړئ. میل یم زه. نیکسټ به ووایئ. او ځان به یو یوزر نیم خوښ کړئ. فرض که زما ځان له یوزر نیم خوښوم KIFAY کفایت خان 4455 go. نو that username is taken. ګوګل والا وایي چې دا یوزر نیم چې دی دا اخیستی شوی دی، او لاندې ماته نور هم راواغستو ته ځان له په دې کې خوښ کړه. نو که تاسو غواړئ چې موږ په دې کې نه خوښوو ځان له بل ګورو نو بل ورکولی شئ. کفایت خان 33 44 66 77 go. دغه یوزر نیم چونکې راواغستو. دې نه بعد به خپل پاسورډ سلیکټ کړئ. زما پاسورډ فرض که دا دی. نو تاسو ته به پلی سټور آی ډي اکاونټ به جوړ شي. اوس تاسو ووایئ یس آی ایم ان. دې نه بعد به نیکسټ ووایئ. بیا به راشئ آی اګري به ووایئ. د دوی ټرم او پالیسي سره به تاسو اګري شئ. دې نه بعد به راشئ اکسپټ به کوئ. نو دا ستاسو د ګوګل اکاونټ دی او دا ستاسو د پلی سټور اکاونټ دی. په دې باندې تاسو یوټیوب هم چلولی شئ، پلی سټور په هم چلولی شئ او ګوګل په هم چلولی شئ. نو دا وه نننۍ زموږ ویډیو. ملګرو که ستاسو خوښه شوې وي لایک کړئ، کمنټ وکړئ، او که دا چینل یو نه وي سبسکرایب کړی برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ او تر نوې ویډیو پورې موږ له اجازت راکړئ. د الله په امان.